نو موږ تاسو سوچ وکړو زموږ په پښتنو معاشره کې یو عجیبه کار دی، موز چې کم دی دا په عربۍ ژبه کې دی، بیا قرآن چې موږ تاسو کم وایو دا په عربۍ ژبه کې دی، او بیا چې موږ تشهد او درود دا ټول په عربۍ ژبه کې، ټولې دعاګانې په عربۍ کې دي. عجیبه خبره دا ده چې موږ تاسو پښتانه چې کله مسجد ته داخل شو، نو په کار دا ده چې موږ په مانځه کې داخل شو، موږ هغه رکعت چې کم دی ګیر کول، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من ادرک رکعت من الصلاه فقد ادرک الجماعه، چا چې د مانځه یو رکعت ګیر کو دی انسان چې کم دی د جمع ګیر کړه. جومات موږ را ننوځو د دروازه نه چې کم دی موږ د غلو به ګرمه کړی چې نیت مې وکړو، نیت مې کوم دوه رکعت او څلور رکعت. محترمو، په دې کې چې کم دی فقهاو دا ذکر کړل دی چې و محلها القلب، د نیت ځای چې کم دی هغه زړه دی، تا چې اراده وکړله چې زه موز کوم ته خو د کور نه په دغه نیت راغلی، دا کم الفاظ چې ویلې د الفاظ ثابت نه دي، دا بدعت دی. چېرته موږ په یو کتاب کې دا خبره بیا نه موندله د مانځه الفاظو سره د نیت الفاظ. افسوس خبره چې موز دی په عربۍ کې دي او نیت دی په فارسۍ او په پښتو ژبه کې، په ترکۍ او په چینۍ ژبه کې. دا خو ډېره عجیبه شانتې خبره ده، د دې هیڅ قسمه ثبوت نشته دی، او بلکې مونږ خپل ټیم ضایع کوو. مونږ چې کوم د سورۃ الفاتحه لاړه شي، د مانځه نورې حصې لاړه شي، او مونږ چې کوم د فاتحه نه وایو، مونږ قراءت نه کوو، د مانځه نورې حصې چې کوم د مونږ نه وایو، مونږ مسجد ته داخل شو، او مونږ د خپل ځان نه په مروجه طریقو سره چرته یو حدیث مونږ ته څنګه نشي خودلې، یا چرته په قران کې داسې حصه مونږ ته نه میلاویږي چې په هغه کې دا راغلي دي چې انسان د نیت د لپاره الفاظ وایي په خپل جبه کې.